زمونګه د پښتنو غمخوار د پښتنو غازی د پښتنو مجاهد میا سیب او زما ډیر محترمو مشرانو همزولو کشرانو ګلالو د مینې ډک سلامونه مې قبول کړي. اول به د واده مبارکي ورکوو شهزاد ته، الله دې په خوشحالو سرته ورسوي. او بیا ستاسو ډیره مننه چې دلته ډیر ښکلي ښکلي خلک ناست دي، خو هغه صدارت ولا عموم نه زما په خیل خو دا درمان صاحب بس ټیکو. بهرحال بدقسمتي دا وي د صدر چې اخیری کې هغه پاتې وي، نو بیا ورته کورسۍ یا نیمې تشې پرتې وي یا هر څنګه چل چې. خو دا نن د مې صاحب په برکت سره د هغې دې الله ډېر عزت وکړي چې زه د خپل ټایم نه مخکې راغوښتی شوم. ډېره مننه. وخت به نه دغه کوو، وروسته به بیا دغه کوو، ځکه دې ټایم ډېر قیمتي. خو وایي ښه نو چې جهاد دی زه چې ځو که نه ښه نو چې جهاد دی زه چې ځو که نه او ستا چې اعتماد دی نو زه چې ځو که نه او ته د ازادۍ سندرې اوس وایي ما ایښې بنیاد دی زه چې ځو که نه او ته هم شیرینه پسې رنځور شولې ته هم شیرینه پسې رنځور شولې غر کې خو فرهاد دی زه چې ځو که نه او ټایم به ډېر نه ده دغه کو اسنې نه ته راشه ما سره ودرېږه که ضرورت شي زما مرا کار پرېږدي نو ته به چرا وریږي دلته اور کډ بچر توړو چکل کور شورات کور کډ بچر توړو چکل کور شورات کور کډ بچر توړو چرا وریږي دلته اور کډ بچر توړو چکل کور شورات کور کډ بچر توړو دلته کې ویره د انسان ډو خندلې نشي دلته کې جل بني آدم استیرولې نشي دلته د کلي ماشومان لوبې کولې نشي دلته ډېره شو ودم خور کډ بچر توړو چکل کور شورات کور کډ بچر توړو ما خو دشمن مدام وهلې دے شړلې مې دے ما خو دشمن مدام وهلې دے شړلې مې دے دا ښکلې کور د پښتنو ته نه ساتلې مې دے گواهی کړي د وختونو تختولې مې دے خو چې دشمن شو راته رور کډ بچر توړو چکل کور شو راته کور کډ بچر توړو دلته کمره ما کیما خو هم دلته بیم وطن ګټم که سر بیلما خو هم دلته بیم غلبه د دې کوره شړما خو هم دلته بیم دا خو بشیراته پیغور کډ بچر توړو چکل کور شورات کور کډ بچر توړو زب ځوانان را پاسوما زم ظهیر نجما ورت خالد بیادوما زم ظهیر نجما دشمن ببیرت تختوما زم ظهیر نجما
دخ پلا خورا مدمور کڈ بچر تولو چکل کو شورا تبور کڈ بچر تولو دیر بخن سرا یو سو بیتون چے جنگونو کے نقصان دے مونگ با عمل راولو بے گٹ خطاوان دے مونگ با عمل راولو جنگونو کے نقصان دے مونگ با عمل راولو زائر جنگ کی زوانان شی سر توری زنان شی بے کور شمار شی نو دا کول دا بچا خان دے مون با عمل راولو جنگون کے نقصان دے مون با عمل راولو پنو میں دے اسلام دے رکڑ قتل عام اسلام کو بدنام نو دا کار دا چانا دان دے مون با عمل راولو جنگونو کے نقصان دے مون با عمل راولو دا جنگ نظری گو پتر ہم پوہی گو خوخ پلو کی قتلی گو نو دا چال دا چا شیطان دے مون با عمل راولو جنگونو کے نقصان دے مون با عمل راولو کسری ول تولی گی نجمنو رکی گی پختل برا ٹکی گی نو ارمان دا ولی خان دے مون با عمل راولو جنگونو کے نقصان دے مون با عمل راولو بے گٹ خطاوان دے مون با عمل راولو دریدل برا سروائی مون با عمل راولو مون با عمل راولو نا چھ پمینم نی ویلی زبان کو زے گما تم امن غواڑی امن مخوخ خو پمینہ بے وائی مون با عمل راولو مون با عمل راولو مون با عمل راولو دا زمونږ صدر صاحب د میا صاحب غوښتنه وه مونږ وړاندې کړو شاعران ملګري به صدر صاحب محترمو زه خو وختي مې یو ځل مایک ته راغلی وم ضرورت داسې و چې هغه مجاهد دی غازي دی د هغې غوښتنه وه کاري صاحب وویل چې د واده کې په مشاعره باندې څو خبرې زه خدا د دې خپل کام پښتنو خوشبختی بګڼم چې په ودونو کې مشاعرې ږدي او ښکلي ښکلي شاعران راځي او زمونږ عوام زمونږ پښتانه رنګ رنګ پیغامونه د هغې په کلامونو کې اوري که زمونږ روایات او زمونږ دستور کم پخوانی دی هغه به هم نه پرېږدو د پښتنو چې کم کلچر دی کم ثقافت دی موږ له پکار دی چې هغه هم ټینګ وساتو لکه هغې کې اول نمبر اجرا ساتل دي بیا زمونږ ټول معلوم دي چې څه څه خو دا پکې داسې به ووایو چې د دې اوس دور یو دغه دی چې په ودونو کې مشاعرې خول کېږي ډېر ښه قدم دی یو پیغام به شاعرانو ورونو له ورکوم او مشرانو شاعرانو له به دا درخواست وي زما چې په کشرانو شاعرانو باندې په سرونو لاسونه کېږدئ خو کشرانو شاعرانو ته به یو خواست کوم چې په یو کلام دو په مشهورېدو باندې بیا په مشرانو د خپو ورړولو کوشش مه کوئ ډېر ښکلی
بلا پدې سوشل میډیا باندې ګور شاعر دا خو دې ک نقصانات هم شته خو دې سوشل میډیا سره دا یعنی هغه پدې مونږ ته مخې ته راغلي دي چې یا به داسې وخت و چې خلکو به شعر ته صرف د سندرې په نظر کتل خو زما په خیال چې اوس خلک پوه شوي دي او شعر کې چې کوم پیغام وي کوم مقصد وي نو هغه ته نه ډېر ښه روچتی خو زه خاص کر د کشر کل لپاره دا دوه درې خبرې ضروري ګڼم چې دا خو اکثر مرکو کې او یا انټرویوګانو کې مانه لکه تپوسونه شوي نو په دغه ما خبرې کړي دي خو هغه دا چې ماته د بنو د کالج یو سټوډنټ یو ورځ یو شعر په مسنجر باندې را سینډ کړو او ماته وایي چې زهیر صاحب د دې څه مطلب دی نو ما ویلې ګله دا شعر خو چې د چا وي په مطلب دی هغه پوهېږي زه خو دومره لوی استاد نه یم چې زه د دېم درته مطلب وایم خو دا راته ووایه چې دا شعر دی د چا نو هغه وایي چې دا د غني خان دی نو ما ورته ویل ګله دا د غني خان نه دی وی نه د غني خان دی دا خبره توجه سره واورئ وایي د غني خان دی مال نه دی وی دې مال چې تر یو وختم را سره لګي خدا شیر د غنی خان نه دی نو بیا وی چې یاره زما دی ما زما مطلب هم ته دا شیر ستا دی خو زه درته د خپلې ډډې یو لار دمه هغه دا ده چې د غنی خان عمره پوهه د غنی خان عمره علم د غنی خان عمره عشق د غنی خان عمره لیونتو پتا کې نیو ته دا شی کینو ته به ګمرا شي او هغه شعر وو داسې چې ګمرا کړی وو نو بس ما ورته ویل درته نور ایستم نه وایمه خو زه درته صرف دا یو خپل شعر وایمه چې خیال د غنی ښه دی خو د غنی په خیال درمان صاحب خیال د غنی ښه دی خو د غنی په خیال او روغه روغانه روغانه مکیږه ډېر ښه مال بس دغه تا ته جواب دی زما څو ورځې مخکې یا اوس د اوس ورځو کې زمونږ یو ډېر ښکلی لیکوال دی ښه کشر دی خو هغه داسې تاسو ډېرو ملګرو به کتلي یو شعر یې دغه کړه نو په هغې باندې ډېر بهرحال معافی نه وغوښتې نو مطلب زما دا دی کشر کل ته مونږ هم خپل هم دومره غټ استادان نه یو چې ګینې یاره مونږ بس ستوري را کوس کړي دي یا به را کوس کړو خو او بل به دا کوو چې صرف د شهرت لیونتوب به نه کوو د شهرت لیونتوب به نه کوو کام ته به مخې ته سږدو مخې ته به راولو نو زه خو به دا وایم چې په مشاعره په دغه باندې دغه څو خبرې او خپلو شاعرانو مشرانو او کشرانو وروڼو ته مې دغه خپل ډډې نه پیغام ورکو او د کاري صاحب دي د سنانجان ماشومو او ستاسو د ټولو په بو د ملګرو په یو جهان مننه کوم چې د دې دومره ښکلي شهزاد د واده په شپه مشاعره کې دا صدارت یا دا مشري دا زموږ نوم سره تړلې وه ډېره مننه او حقیقت دا دی چې دا خبره ډېره بده لګي چې یاره زما مرا ټیک نه ده خو حقیقت دا دی چې ټیک نه ده او بله خو دې خورین صاحب ډېرو خلکو ته شعرونه ډالیا کړو ما ته یو هم نه دی ډېر ډالیا کړی نو زه ورته یو څو شعر ډالیا کوم جاوید صاحب دا خو خیر هغه ته ما بس اپیشو بس چې لکه بل ځل بیا غلطي نه کوي
تاته سلام دی جی تاسو ته خود ډیر متاثر شوم درنه جی ځنډوال سترګو کې ستاس چل دے او کپ ماس چل دے سترګو کې ستاس چل دے او کپ ماس چل دے پچل نو پویګما او ګرانچ داس چل دے سترګو کې ستاس چل دے زدر کته نشما داس چل شوه دے زدر کته نشما داس چل شوه دے تو هم